خبره ټیک ده چې ستا لور زما په کور کې زما په لغري ناسته ده او ستا زوی بدرې زما کور ته راځي او زمونږ د ښځې خاوند په آپس کې جنګ جوړوي. بدرې زوی به دې پوهې کې کاکا په هوا کې الوتل د دواړو یو دی، د ټپس مقام جدا د باز جدا. قدرمنو کتونکو عظیم خان یم له وطن سره نن له تاسو سره د یو داسې فنکار اداکار پیژندګلوي کوم چې دې اداکار په پښتو ژبه کې په ډیرو ډرامو په فلمانو کې کار کړی دی. ستاسو ملاقات له عالمګیر باچا سره کوم. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې عالمګیر باچا ته ښه راغلاست وایم. عالمګیر باچا السلام علیکم. ستړي مشه. وعلیکم السلام. زه د ټول نه مخکې ستاسو وطن چلن والا ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو زما غریب خاني ته راغلئ. او بله یو خبره دا ده تاسو چې کوم کار کوئ دا عبادت دی. د کیمرې په سترګه باندې هر سړي ته آواز رسول دا په عبادت کې راځي. نو زه ستاسو چلن ډېر زیات متاثر یم. ستاسو پروګرامونه ډېر کتلي دي او تاسو مالا ټایم راکو زما غریب خاني ته راغلئ. ستاسو ډېره مهرباني. ډېره مننه. کتونکي دا یایي عالمګیر باچا صاحب چې عالمګیر باچا شوبیز دنیا ته څنګه راغی؟ شوبیز دنیا ته خو زما د بچپن نه ډېر زیات شوق و. څه وخت کې په کوم وخت کې د وي سي آر دور و نو د ټول نه مخکې به د پټان کام نه کې په دې کې د موږ کره وي سي آر و په وخت کې به غلو ملټي و. نو په هغه وخت کې به ما دا فلمونه کتل د امیتاب صاحب. بیا یو فلم ما وکتو بدعمله. نو زه د اصف خان صاحب نه ډېر زیات متاثره شوم. لکه د هغې نه بعد بیا زما شوق پیدا شو. لکه ما چې یاره زه به مې ورځ ډرامې جوړوم فلمونه جوړوم اکټر به جوړېږم. نن ستاسو د مخې ده تاسو زما غریب خانې ته راغلي د من انټرویو لې. عالمګیر صاحب تا تر اوسه پورې په څومره ډرامو کې کار کړی دی یوه او بل دا راته وایه له جهانګیر صاحب سره د ملاقات څنګه وشو؟ ما خو په ډرامې چې کومې دي نو ډرامې خو زما زیاتې دي خو داسې ما ته تعداد معلوم نه دی. دا 25-26 ډرامې خو ما ته یادې دي. د هغې نور چې کوم د وي سي آر په دور کې موږ کومې ډرامې جوړې کړې وي نه خو د هغې تعداد خو زیات دی. نو د جهانګیر سره خو زما دا 8 ډرامې دي او هغه داسې ډرامې دي چې تاسو وګورئ نو تاسو به خپل وایئ چې واقعي لکه دې ډرامو کې دې هلک کار کړی دی. باقاعده ما ته افر شوی. بل زموږ چې کوم ډایرکټر دی زما د خوښې ډایرکټر دی ګلزار عابد صاحب. اوس کراچۍ ته راغلی په میدا ډم او ښځه ډرامه وکړه. ډېر ښه ډایرکټر دی. بله ډرامه مو باندې کړې وه زار د ملنګې نشم. بیا ډاکټر اشفاق دی یو ډرامه مو باندې کړې وه د مین پتا یم. بیا زموږ مسعود اقبال صاحب دی بیا ما باندې یو ډرامه وکړه کابل پټان. خو ډرامې ټولې ښې دي ته ولې چې ما زیات کار چې کړلی نه هغه ما د غټ اکټرانو سره کړی. جهانګیر شو، سواتې شو، جانداد شو، نعیم مخلص شو، جانزیب سواتې شو. لکه کراچۍ کې زه لکه کمتر کار کوم داسې کار کوم نو الو کوم چې خپل پروډکشن مې لکه شهزاد خان د مرګ په خوله کې ولاړ دا هغه ګل دی چې ستا هېڅ هم نشي کولی. ما غلط دومره زخمونه ورکړي دي چې تر اوسه پورې به آرام نه کوي او نور به رانه سر اوچت نه کي. هر څه چې وشي ستا سره به بچکو. ستا په ټولو ډرامو کې که یو د خوښې ډایلاګ وي او موږ ته یې ووایې؟ زموږ یو ډرامه ده کابل پټان. اکبر علي کامران پکې زما وروڼی هغه ما پسې یو دوکاندار راولي. ما ته وایي خان لالا وایي دا سرکوز یې د بتین انکار کوي. چې کله ما ته مخامخ شي ما ته چې خان زه خو بته نه ورکوم زه ته یو څپېړ وباسم زه ته ډالۍ کوم د ولس نه د خلاصوم د پولیس نه د خلاصوم صرف ستا نه زه بته غواړم او تا زما د بتین انکار څنګه کړی دی. هغه بیا دلته په څپېړو باندې وام نو هغه بیا چغې وباسي چې خان د دولت په نشه کې د فرعون دعوا مه کوه تا را ځانه فرعون جوړ کړی دی. نو بیا زما یو ډایلاګ دی پکې ویلن یم زه یم بد لګي په ما باندې غریب نفرت کوم د غریب نه. غریب سړی خو زه د خپلو د خپو په اظهار ګڼم او د غریب سړي نه خو زما دا چتره غوره ده چې د ما د خپو لاندې خو ده که نه هلکان اوچتې کوي او په ډیران یې غورځوئ. بس په شوبیز دنیا کې که یو داسې واقعه له تا سره پیش سوي وي چې تا په کړس کړس خندلي وي؟ بالکل هغه پهله موږ یو پروګرام او موږ دې فیلډ ته نوي راغلي نو موږ ځان سره یو ګډوډا بولو.
نو هغه ته موږ ویکا چولې وکړه کډړه غړې نو بار کې کرو هغه چې کله کډړه ټوپ وي هغه چې کله ټوپ نو هغه یخته د هغه پاک کر کې ون ختم نو هغه سر گنجې د په گنجي سر باندې کړيږي چوپ چوپ جیل برجان نه غزو ته دسي ولاړې ما نو اخر کې بیمار باندې کومه خدای دې تباکه مې تا یخته بر په کې کرو کې ختی دي اته ما ته په گنجي سر وختي نه غړېږي نو کیمرې مینم پم ځکه نه اسوم پم ځکه نه اسوم واقعي خود سیدی راغلي دي بل واقعي بل واقعي دا و چې په دې ګډر باندې چې ما غانا کولا موږ تلی واته خیال دې کړ دا پالک راختی نو کیمرمن ما ته اکشن راځه نو په دې پالکو کې روان یم پالک ته چقومه دا غزنه بوډا را خلاص دی او ډنډو سره پلاس کې راځه ما خیال لده چې ما ته نږدې راغی زمانه خو په دې سټي وتم بولا دا کیمرمن نه وتم بولا او ورور سره دا کنځلې کې مونږ چللې وي خو دې تباہ او برباد کې تاسو ټول د مونږ پالکو چقول نو بیا دا وایمینه بیا مونږ خلاصیدونو بیا مونږ دفتر ته کې بوتلو بیا باغ دفتر کې مونږ یو غنټه کې نور چې تاسو به جرمانه ورکوي نو هغه ټیم دا چې د غریبۍ دورو هغه کې موږ څومره خلک چې 500 منګه 300 روپۍ بیا ورکړې بیا دا بابا ځامن را پیسې موږ ته واپس راکړې نن په څه بدل نه راځي غاني بلا کوو عالمگیر باچا داستاسو په ټیلی فلمانو کې چې کوم فنکاران کار کوي او نرمندان کار کوي دلته که یو فلم ساز راسي یو فلم دلته جوړوي ډرامه دلته تیاروي ستا په ذهن کې داسې یو شی ستا چې هغه فلم ساز دلته راسي په دې طریقه باندې دلته کار وکړي نو هغه فلم ساز به کامیاب وي او اداکاران به ورسره کامیاب وي بالکل هغه فلم ساز هغه پروډوسر هغه ډایرکټر ستا مخامخ د عالمگیر باچا ناسته ما د دې کراچۍ د اکټرانو د فردا کیمرا واغسته په 2,60,000 په دې باندې د ارباز د غړ فلمونه جوړیږي په سینما بیا چلیږي د دې خلکو د لپاره بیا ما د آیفون واغستو خدا زموږ د کراچۍ د سیکټران دي کنه چې دوه سره په کم ځای کې کینی نو الته بدر لا بیا پیوي لکه چې چاته وته دی شوټینګ راشه یو د مالته رشکا چولم سو په د پکپنی کې کار کوم سو په ز التزما پټه باندې یو اکټر ناراضي او اکثر چې د موږ شوټینګ ټایم نو اکثر بیا غیب هم شي لکه په کراچۍ کې رګتیر مسلې مسائل دي د دې د ماسره کینی په سټیپ پیپر دي د ماسره لیکلی وکي عظیم باید استاد مخ جانگیر را واړم از سبا ډرامه شروع کوم جانگیر سے په دما په ټلیفون نازي دما ډیر خبر غره دي زما دوست زما رور کمی ډرامې ته جوړوي په هغو کې د پښتانه د کلچر مطابق که تاسو کار وکړئ نو دا به د پښتو د ژبې مزید خدمت سي ما دوه کهانیانې عظیم بای وسته یاري پرتی دي یو کہانی پوډری ده د خپل سکرپټ په دې تنشم کوله خبر وګدي او بل ډرامه د ما یو جوړه د محبت ډرامه ده په یو جنې باندې دوه کسان مونږ پای کې ما کامران صاحب ځان سره هیرو اغسته دي او ویلن یوسف پټان او علي اکبر اغسته دي برنامه د ما تیاری دي او صرف د ګل رحیم صاحب او د عبد نبی صاحب او د ګلزار صاحب په انتظار دي چې څنګه راشي بیا به تاسو مروانم سټ په لګیدل یو کار به کیږي او د خپل کار به کوو ان شاء الله تعالی قدرمنو کتونکو تاسو ته وایم تاسو په پروګرام خوند واخی لیکن چینل سبسکرایب کوئ نه پکار دی تاسو چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن یې ووایسته نو زما د خوند پروګرامونه به تر تاسو پورې پر وخت درسیږي په آخر کې کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړئ آخر کې زما چې څومره پښتانه دي د کیمرې په سترګه باندې مې نو زه ټولو ته دا یو درخواست کوم چې وروره تاسو چې کلم ډرامه ګورئ او کم فلم ګورئ د ظاهر دغه پروډوسر لکه څنګه چې کې خان شو فرمان شو شاهد عثمان شو گلزار عابد شو شاهد عثمان شو نو د دوه ډرامې دي خې دغه ډرامو لکه توجه ورکړي ولې دلته ډېر ډرامې جوړېږي دغه بیا سرخ پې نه معلومیږي دا کومې چې خیر ډرامې راځي نه خلک بیا غم نه ګوري خلک دا ډرامه بم چې بیکاره سبب کې نه لګا تاسو دا کوشش کوئ چې د فرمان ډرامه ګورئ د گلزار عابد صاحب ګورئ شاهد عثمان صاحب ګورئ د امجد نبی صاحب ګورئ کې خان ګورئ دا ډرامې نه تاسو ډیر ښه سبق والی او بل عظیم باید ما تاسو سره دا وعده اختر نه بعد به ان شاء خپل پروډکشن شروع کوم کیمرا خو ما سره اغستې ده دا کار مې پینه دی کړی ګل رحیم صاحب هم روان دي تاسو سره ملاقات شوی د تاسو ډیر ښه ملګری دی امجد نبی دومره روان دی گلزار صاحب هم روان دی د ما دا خواهش دی چې علي اکبر او لا رضا خان پاکستانی دا کوم چې سینیئر اکټران دي اکبر علي شو کامران شو دا ټول یو ګلدسته جوړه کوم په دوه باندې خشه جوړ کوم عالمگیر باچا ستا یو جهان مننه چې تا موږ ته په دومره مصروف وخت کې ټیم راکلی قدرمنو کتونکو دا و عالمگیر باچا چې موږ له تا سره د مرکه وکړه تر بل خوندور پروګرام پورې له تاسو اجازه اخلو د خدای په امان